اسلام علیکم خوگو پختنورونو د پختو د تاریخ پہلا آغا طلاق کمچی پورا دنیا اولی دو کمچی د کم طلاق چی براہ راست کوریج شو دا اغی ویڈیو جوڑا شوا اور اغا ویڈیو جوڑے دل نباد پس سوشل میڈیا باندی وائرل شوا اور پورا دنیا آغاو کتلا ناظرین دا طلاق د پختو جبی مشہور سندرغاڑی میڈم نازیہ اقبال اور داغی خاون جاوید فضا ترمنز اوشو ناظرین د دے طلاق نباد منگا چی کم تفصیلات جمع کڑی دی اور دا میڈم نازیہ اقبال دا زندگی دا حوالے سرا چی کم منفی اور غیر مناسب حقائق اور رازونا مخیط رازی کاغت آسواو رہے نو دا پختنو پزرونو کی چی نازیہ اقبال لکم منہ دانو یقیناً پا غی کی باس کمی راشی تفصیلات پر ٹول منگا استاسو پا خدمت کی دو خدا غینا پہلا با خواست کو کتاسو تروس پوری زمان چینل چنار ٹی وی نئی سبسکرائب کرنو چنار ٹی وی سبسکرائب کریں ناظرین دا ٹولونا پہلا بنیادی خبرہ استاسو پا خدمت کی داگ دو چی نازیہ اقبال دا طلاق دا فیصلہ دا پا تیر شوی دا روجی پا میاش کی کڑی دا وش چکما دا روجی میاش تیر شو دا پا دی کی دی دا فیصلہ کڑی وا اور پا دی فیصلے کی دا دی سراخ دا دی خاون بالکل ہم متفق نو نازیہ اقبال چی اخپل کم قریبی خلکو تا دا دی سو وجوہات خیل دی غدا خول دی چی زمانہ یو دیر الوی غلدیش دا شوی دا چی ما دا یو افغانی سڑی سرا وعدہ کردے اور ما دا یو افغانی سڑی پا لاس پاندی اخپل ٹول جون تباکو نو نور جون بازر دے سڑی سرا نتیرو ناظرین دینا علاوہ کتاسو چرتا نازیہ اقبال پا انٹرویوگانو کی قتلی نو نازیہ اقبال ہمیشہ اخپل پا انٹرویوگانو کی دا پاکستان سرا دا دے وطن سرا اور دا پختنو سرا دا منی اور دا محبت اظہار کوی لیکن کلا چے نازیہ اقبال انگلینڈ تا لاڑا اور حال تا دی بی بی سی لے انٹرویو ورکڑا نو حال تا دا دی دا منافقت یو بلا چیرا مخترالا چے پاغی کی دی دا پاکستان بد ردی ویلے اور خاص طور پر دی پا پاکستان کی دا فنکارانو دا سیفٹی حوالے سرا سا خبر اکڑی دا آغیو دا سیکورٹی حوالے سرا سا خبر اکڑی و ناظرین دلتا با یو عجیب خبر آتا سو تا داو ویو چه نازیہ اقبال پا پاکستان کی پخپلا پا یو دیر زیاد محفوظ زی کے اسی دلا اور پا داسی زی کے اسی دلا چه آلتا خو یو انسان غٹا خبر دا آلتا یو مرغی ہم چاہتا نشی رسی دلا دا با دا پاکستان دا راولپنڈی بحریہ ٹون کی با اسی دلا اور دا بحریہ ٹون دا سیکورٹی اور دا آغیزہی دا سیفٹی اخپل دیر بہترین انتظامات تی چی اغا پا نور پاکستان کی نشتے دا آغیو اخپل دا سیکورٹی ہر قسمہ انتظامات تی ناظرین نازیہ اقبال دا زندگی دو فیصلی دا سی دی چی نازیہ اقبال تا با دا دو فیصلی پورا زندگی نقصان رسوی اور ممکن دا چی دا دی دو فیصلو وجنا پراتلون کی وقت کی دا دی پورا کریکٹر اور دا دی پورا چی دا دی کما گلوکاری اور فنکاری دے کردے دا یا پا دی فیل کے دے زانے یو نم پیدا کردے دے اگر نمی ختم شی اور دا پختنو نا اور دا پختو دا معاشرے نا دا نازیہ اقبال نم بالکل مٹاو شی پہلا پا آغی کی دا دی اخپل دا رور آغا جرم کم چی پی دے الزام لگا والے وچی زمان دا معاشومانو سرا بدکاری کی آغا پا میڈیا باندے راوستل او بیا با میڈیا باندے راوستل بیا دا آغی پل پل خبر چکم دے آغا خوراول چاو عدالتی کاروائیانی پورا بیا دا پانسی نباد یو با ڈرامی انداز بانے جلل اور دا آغی نباد بیا اخپل آغا مجرم رور ماف کول دا آغی نباد دوی ما فیصلہ چی دے دوی ما چی دے کما دا دا کل دے دا طلاق دا فیصلہ کول پا دا سے موقع باندے چی دے بلاش والد دی اور بیائی دے یو سڑی سرا دیر وقت تیر کردے دے تقریباً 20 کالو پوری وقت تیر کردے دے اور اغین علاوہ اہم خبر دادا چی طلاق خوب پورا دنیا کی گی دا سا بدشے ندے لیکن دا سی طلاق چی دا اغی کوری جو چی بیاغ پورا دنیا ہو گوری نو دا خو زما پا نزدیک مانے زما پا خیال بانی یو شریف سڑے دا سی کار نشی کولے نازیہ اقبال پا پا لندن کی دا گلہ ہم کولا چی پا پاکستان کی پختانہ منگتا ڈمان وی منگتا میراسیان وی نو نازیہ اقبال بخبکی گی نا دا کم کارونا چیتا کردی دی نو دا شریف خلکو دا
ذاتی خلقو اور د نسلی خلقو کار نه دی چې هغه د طلاق خبر به پورا دنیا کې خوري طلاق خو چې وشي د خاوند اور د مینس کې د ښځې په مینس کې یو معاهده د نکاح هغه لم ختم کی دغه نه دنیا نه خبره.